پیغمبر علیه الصلاۃ والسلام فرمایي رقم انف ثم رقم انف ثم رقم انف، پزه دې خاورې سي، پزه دې خاورې سي، پزه دې خاورې سي. من ادرک ابویه عند الکبر، چا چې خپل بابا او ادې په داسې حال کې وموندل چې ادې هم سپین سرې وله بابا هم سپین ږیری ولو، ادې هم ستا و خدمت ته محتاجه وله بابا هم ستا و خدمت ته محتاجه و، په دغه حال کې که تا بابا او ادې راضي نه کړو، د الله رسول فرمایي پزه دې خاورې سه، پزه دې خاورې سه، پزه دې خاورې سه، که تا بابا او ادې په داسې حال کې راضي نه کړو. یو ورځ روزه ده، جمعه ده، د الله رسول داسې د منبر ته راوختی، امین یې ووایي، امین. بیا د لمانځه بعد صحابو پوښتنه وکول یا رسول الله امین دې پر څه شو وویل؟ ول ماله جبریل امین علیه الصلاۃ والسلام رالی ما ته ویلې تباه دي برباد دي هغه سړی چې بابا او ادې دواړه یا بابا یا ادې له ده ناراضه، بابا او ادې دواړه مړه سو له ده ناراضه وو، یا بابا مړ سو له ده ناراضه وو، یا ادې مړه سوه له ده ناراضه وله. وایي جبریل امین علیه السلام روزه وه، پیغمبر صاحب منبر ته ختی د جمعې ورځ وله امین یې ووایي، ول تبادي بربادي د الله رسول امین ووایي. تی پسې وګورئ وګورئ. ما ته یو سړی را معلوم دی د مور یې ډېر ناجایز یې ورسره کوله، په خدای دې مې قسم مې ما په یاد کروڑپتی و، کروڑپتی کروڑپتی ډېرې ژوند برابر و، موږ به حیران و مرالکش کې دا رقم ژوند الله موږ ته راکړی و. په خدای دې مې قسم مې اوس مسجد ته کله کله راسي 200 روپۍ زه ورکوم خرچه ورکړه. مور پلار یې ډېر ناراضه کول، مور پلار یې ډېر زیرول. کروڑپتی سړی زما په سترګو لیدل سوی، زما په سترګو لیدل سوی. نن په وخت چې راسي مسجد ته راتېرېږي نو مسجد ته راوګرځي، بیا زه 200 روپۍ خرچه ورکړم، دومره خوشحاله سي لکه 2000 روپۍ خرچه چې ورکړې. دا صرف اور صرف د چا؟ د بابا او د ادې دی عذاب دی چې څوک بابا او ادې عذاب کړي. ټیک سولو. بل سړی را معلوم دی هغه دی چې کله مطلب پیدا سو ادې ور باندې ړنده سو، زوی پیدا سو مور ړنده سو، کال 2 و 3 ړنده وله، بیا یو وخت مطلب 15 کاله زما په خیال سره ړنده وله، بیا جوړه سوله، بیا هغه هلک لوی سو ځوان سو، بیا د مور پلاره څه بیش وکړي. یو وخت چا راته ویلې ول مور یې ورله د زوی کره دروازه یې وټکوله، دروازه چې ور وټکوله زویه زه ستا مور راغلی یم، دروازه یې نور خلاصوله، مور یې وژړل برته ولاړه. نن ما ته پته ده چې پر ځوانو ځواني داسې تباه دی، داسې تباه دی، قسم په خدای حیران پریشان. که د سړي مشرکه تر مشرک نو خدمت حق ادب دا پر ما او تا فرض ده. پر اولاد باندې کې اولاد ولی و متقی و صحابي و، یو صحابیه ولا د الله رسول ته ورز مامور کله کله راځي ما ته محتاج زه څه وکم؟ ول پرېږدایه خدمت یې کوه، که څه ستا په وسه پره غور سره کوه. لور یې صحابیه وه او مور یې مشرکه و کافره وله، الله رسول ورته وفرمیله دا حق نه لرې چې ته واده کافره ده نو بې زه نه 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 دا خبره نه ده.